السلام عليكم. وعليكم السلام. لا لا استري ماشي. أسمع يا أخوي أخي. سمعي. خيرني. خيرني. خيرش. وقتي ولي فبيا تيري وشلون ما هو خبر هذا شيء وعندام اللي راه وصل. زمان يو خبر ولا خبرك يا خبر كيف جمو؟ دي قاعد يوم أنا خلاص بسي راكا. ما زمان ده بالميت بار مشتا. الدنيا خلقنا بسي خولي شالي وركلي. يلا لازم صبح بلا باندرا لما. لا توجي بسي سوا ذلك. منلا بيو لا كروبيه راجي. لا كروبيه. بسي خذ كم قليل نشاط قليل كم كم. نیتا بالا خیر دی من تبلی شل روز زیاده خیر که آو که آو میتونی اتی وای چی میاش پسی راکت با میاشی پسی راکت آتا میاش لی پس پیدر کو نه دخو زیادی دیگر خیر دگر کمشه یه لاله نه تالا سودا پیسی بچی رو دی هم من با پیروزگار روان کو کنن یه لاله استاد غری تو سالی کنن تالا کو دیم با زندگی که میشه لطفا سپشی نیو کنن آو لاله پک سالی دخترکت ولی سپا خواهی وا زلا لا خیر خیر خواهی خیر دیگر मल्ला पर बदरंगों ले पैसा वरकर दाव ना वाला दूस पर पैसा से के नहीं पटाख ले मोटर रोम बास लगा वाले गश्मारी खास में दुबारों में ले दुबारों कोर की मीरात पाती रिफोर के दरा कम दबाचूने दे बाद को जावाला यो जा कुल्पे यूं सर सब लोग का सब लोग सब लोग सब लोग बरेंगे सब लोग दामा अभी सोचना لا كان دي ويا جدنا عبادي كذا كمثلنا كلي ويا برامج كان بتخذها ما تقول ما تا كذا بس يخوان كذا أو درس ما نبادي برامج داسي ويه كم ذي داسي دا هو تكسور داسه لوام واي دا ببيت تكسورشي ها ها يلا لا هو بيه هو بيه مين تامن صار خوكلو نداسي خبر كوا خبر كيدا مو تونو خلق سامي حكري تونو خلق سرا و این دستی میل اوشی دکان یاوری و دست را بانجی وی. اکی نامال تان دخال کسر کرد دکان سکان کان آیادار خال کنچ کاروار خب پختنی وار. یه استادی سباقی پوستان نکرد وای دیت واپس وای زا. یه لالانو تان طول مرجما و کلا چه تومرا پا کیوکا خش پا کیوکا تبلیغ کلارشا دل تریک باکس دکتر دی مسباقی تان پاتیش نوری اینو نباید پی. آیاشه کیلا آیاشه بیا وای کن یاد دکان دامبای در فریدی. خبر که داغو سرسوت پیشی ندیده داغو میگذی دیدی جمع کنی میدی خبر ما کازورا کدش میرم الله نه داغو دغدغه پیشی خودی دی خود چه سبادی پیویرو نبادامالی کی نگار سگه تا پسی در رسی مالی اوکار اوکار آه لو پنجوزه باتاسون دکم کار لان دولا بکی لان کمی دی لان خوبیه و بخپل لاس یو گردن تا که دوستمی امال کامی چیکه کوی نم آخه دی زلوش پایه تا دل ما فری سات و کتی ولی ولی مگه دوی خلق کاری که مگه پدکلی हाँ लेस जरा फिका मिली हाँ लेस जरा नोरी रहा बालन जय कवा लगाओ कोई वाला पंजाब चुपले कम शिद्दर कवा बसो बस बस जुझ ना हाँ हाँ ताला बोर पे दिखा ताला बे मुंह कहीं पटेल नहीं तो हाँ नो खबर तक कौन पर जा पाया दखे गिर जा खोता नहीं करे ना मार करी नहीं हाँ वो सही खबर ठीक हुआ پیسی بنویم میاد کم چت جنی هم داوگویه کند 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 خدا است که سوگیر چیلیم در کی کانال داوش که شکل دگوتر آدم نوخته یه لازم پس فتا تیره دا سینگ تیره نوسپینگی رو دنیا گذاشته پاتی ما پیسی خریدی خدا هم خوبی نو آو بیلکل آو یارا بس حالات خراب دیگر نن سب فتا دیارا پدلی گیزو کو تاسو تریم چیزان سرکیمتی موبایلی مورسیکری دام مس آتے خخخخخ
خزا ٹھیک شو ز درن ز سجور تول بو ٹھیک شو السلام عليكم ملك فانتسي وعليكم السلام سنه چلي يرا لا خوخي وداتو يا كذا كنك اشتان بيشتر اشتان لتاو بشتا خير خدي نو تشتا غنتي غليبي بدي دنيا كي نو كات سكي او كولر سكي او غجام سكي د سر اخلاشي ام دون غربت راغلي دي چدو کټونی منانه وړا کولر می وړا غار سی وړل اوس پم دغه شان په ولا له ما سره خبرې کړه يا ملک سب زما يو خبره ورا ته زه خير کرما کنجوسم دا منم دمنم چې کنجوسیما نو کومه تا وګه غنیما نو تا ته خو غل نه خو مثال مې دل درک ستا په شانتي غم دي کنه وې سترګري یوې پوزر وې وې خولره مې چې خو پکې کوم دونه ګرانی ده دونه ګرانی کنه چې توبه او پیسې دونه سپکې شوي چې سپکېږي نه نو قدر ته وې ډیرو چې ته کومه لکه مونږه جاده ټوکو نه وره خیر خو یاره خیر ده سو ماته وره زه واخلو مګه جا پېل کنه پیسې مې خرج ورکې مې په خیر دي نه پر اوسه شروع کا او بلی خبر ما ته کویا مې تعالی په سلام مې چې وادو کوم کوي یاره وادو خوګه سنت ته هغه خبره ده زکه چې دا وعده دې نه نکړې ګور ستا سکون نشته کله دا نه یو پیسې ولې کله بلې چې مخه ته تاته داسې سخکار شي ته به شاله دونه قرضونه نه ورکې یاره ملک سبیو خبره ده کومه چې کور ته راشم کور مو سپیری هلی نو پیسې کې دم کم زکه نه سوال چې دا چا سره کې خوري پر سم غلی وقم مکلا وقم تاسلا احادیث شریف ته وی چې کله په جنس کو مان شي نو وی وادو کا ساده ټول ټینشنونه بختل شي یاره دا خبره ده کمال ده بدی مسایل چې راغلم دوا کوم ملک سبلا غوړم بدی ولې ګروټه نه راشي و بل دارې ګوره ته چې اوس باروزی کنه ته به ډاډه خزه بر کو یو څوک ادارم شو ها او کا وادو کا زه کوشش ته کوکه خیر کنه دا وا کوونو دې کې کوشش نه کا د سر اخلاص بریټ خو دیار زنه تر وګور دی د لا طاقت اند بریټ وری ختم شو زر تر زر وکا ها هغه لشي لوپی به کار زوم درکم نه اوس کې څه ته ولاړې زه ما دغه ته ولاړم کنه غ س شیر شیر علی کو هغه تورنګری وته نه کا یو نوی چې نو می راته وایي دنیا یې ساتلې او پیسې نه ورکه نو زه مریان ستاسو ملک يم چې داخه کې ساتین څنګه تیرې اه او کړه غته نو اوټه مرا کړې دي اوس را پس پی مور امنده نو غزا پس ورشه تا مس مس غره را مخ ورشه السلام علیکم تر بیل تین شینې را لري را خو سو کوم خدای داسې کلی کې پاتې شوم چې نو یا را خو وخه څنګه چې چر چر کې پیراو ما انګلی بچ یو څه به خرڅه او دا غته کوم فارم لګو یو قطار یو قطار وای خبر خو یې سړی ته وکړه په 20 روپے انډا دا او کنه ها په مو دې کتل زه د درون خاندان نیم چې څنګه وراله مونږ پیسې راکړي آی نه خیر دې رقم چې کوم په کم نه زه دا کې غیر سوچ ما رښتو کو چې خبره کړه هغه وکړه کنه چې ما له خره وګوره دا څه دی لپاره راوستي چې کوم څه ته خو دې پلي کړي ګرځ غش کې کنه کیش کې غشتې کنه نو هغه وکړه ما ته مال ته خره وګوري راځه وی الله دې راټاکې په شان فل خورې کا او تران چې کو نه تن پرې دې ها کو نه پرې ما هغه نه خپل جد ته پاره لته کنه دونه خسرې وې دي ها دې پیژنم خو یعنی تتكون بروند بوله ګورو پیسې خوبه دی وایو کنه او کته ورته کال دي او در خپل خیرات کنه وادو شي کنه دی و ټیک ټاک شي ان شاء الله یاغول دې پیسې بدیو دا دوه چرګې برا ولې د کم دی نه یاره دا چې کار کوم کنه شیر په اوسه ورده مال ته غټ فارم دی هغه نه بیرولم او دا غدا کې بیوا کې وي او جاله وته کو دا قطا او دا پرتا او دا پرتا او دا غدا کې مګل دي دا اندې بیا ته په کوسو کې خرڅې او دا وای کوم اګه وای اګه په جی شو به انګلا او په خای په راګه دا چمانی الا دې وته دی واسط خپل جو او وای دا پیسې جیبونه وړ کې دیو نشم زه ته نن دې داړو سره زه خبرې کوم جعفریا سوګه روزه ما څنګه حال شي دغه روزه شبا شبا خا څنګه دی خیر څنګه خي یو ځه سوت څنګه نه یو غراش وا علي کا په شرمونو دی و شرمولو دې علاقه خلک را پسې خان دي و دې ډیر وخت کور کې جګړه څنګه څنګه آباد دي دا او خمه تا په کړي چې منګه وصول را وسته را تا خو تم له غصه بس راغلی دي خور خو لیکي وړي دا به مې دي خور نمزه ته پوس کومه دا دي خور به دا بوګه ته خور وانه مستر باندې دا به نه نه کوم خو دا دا داري دې نو دا خور دې به کا خوشاله جون دي وي را ته چې را علي و دا به شو را يا خور يا ملي دقه کار دې کنه زما خبر وني په کوشه کې نه جيڪو کو تر ازي کور کې به خبر وګو کور نه بارې کو تا دا کور مې ما ته چيري په شان مخو کوي وني ام دا کور خو سما خو سما کوي دا خو دا په سما وي خپل و زه ورا خوری داخل کراپسی خان دی علاقے خان وے دیکھ اور کر وقت دانجی شور شوری
او څنګه آباد دي سم الله دې خپل خوري کنو دا لانجی خو په ار کور کې دا خو دما خاون دې بس زمون په کور کې بل څه ګونج راځي یو شخل کو سکار او شخ نو لانجی خو یو راځي کنه تاسو کې انت او لسم په بس لانجی او په کې سکار دي زمون ته برګر نه بس نه مړه غري پکې سو خان ما ګي دما په کور کې سکار دي او شپه کوې نو نه چې چک باندې ما خبرو یا خوري مو خو تاسو څوک مونږ چې سکون سدي زندگی تیریږي شرمېګه پکې زمون نه نه لاو خپل پور سم کار لما د کور نه بیګم اوسه پله نشته نه پټي مې نشوي چې ته د پړو نه مې نشوي چې ته د جوړه مې نشوي الله دې دا بيزو په شان خلو او جا خو ډرا من دی یو خو ما خو ستا سوچ کوم زندگی سي تیری خلق را پسې خان دی وخت لای شرمېګه پکې زده نه لاړم ته ما ته دوه یې کنه چې ما پرېګ دې ته به مو ساتي یارا خو نه دا دې ډیر وای دا غو کور نه وای دا کومه ما کو یا شرمېګه خبر سبا تاسو کولې نه شي مخکې شه او شه را ولا او خې را راځه کله توب دکی ها دا دې کله بیا باندې کوم نه باندې کولې ته ته فو ده نه شي کولې نه توب راکې شو کار نشتا او راځه کې واو تا ما جا پلو ولا کې دا دې کو نو بابا اپ دی ولا کې کپ نه کو ها وتا مې نه کوي مې خبرې کولې مې تا ته ګوزار دا به شر ما خلک ګرازه دا ګوره به شر ما انسان دا ګوره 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 ما ستا په سر جوابونه ورکړه کنه او تا ځان ما ته باډا باډا کوږي په سر چغه والے نه وی خو ما غږ غرو مې اته بیا وځو کوم راشه کنه ټوب دتی اے راشه راشه ما ستا په غزارو کې راشه دلته لاله ما کوم دی نو ستا په یا ته سونه وټا بولې ها ته ساړې وي ته په پېښې وي شو ګور دا ته ته کښنه پټا پیواله اره اغه وکړه دا خپل خپل دا سوال اخر نو بیا چنګ چنګ کې جاړې شاشه مو چیرې ما وره زی تو ها ها هغه یو یو د غوی په شان کې پکې هو څه حال ان کړي غوی په شان سترګو هغه مو کړې څه مو او دا مې تر زویرې تر دې خدای دی وایي خدای دې کړي په دې په دا څه وخت باندې وایي چې قصابان چټي او دوزه خېدل دا مې تر زویرې د په جرګو غوستم خوشکونه پتا وړېدم په په جرګو چې دې ور کړې مال ور کړې هاي اومه السلام علیکم وعلیکم سلام محبت کو اوس یو مله پي ساج کم یو لاو ته مو غو زما خوره اوس کې حساب کی تاړو اړو ما نه ما رو مې راغلی یو نه کی مون کار دي حاضر اوس راکه ماسکر دې سوې کاټه گا مري د سر رما نه لګي سٹاپ اپلای باندې رما څنګه دا کار دې څنګه مې راغلی زره بکیره نه کنه ولې ټک دې یو نو سٹاپ د خور پسند دا نیوی وی نو هغه را پاره ما دا کار لوغه تي ما غشت یو در بکې له تختي یو ستا دا ګوره نیا چې ګما نیا یې خاص خغه دا خغه دا دا غي په وجه مور کړې وی را پېښې او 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 ټیم کنه منو غلې نه منو ستا کار از مګ منو او کنه ګوره ما دا د مور باغه خبره کې مونږه خبره کوله ته ما یې راګه کنه خو دی یو او پرې دې خپل خوره کما یې جوړې بدی را دی نه نه پدې راځو پیرا و او څنګه راځتري دا نه خو دا موفا میک شو اتفاق نشو هغه مونږ دی مواري دا د ترجه تاسو دا دا د خو شروع نه کوم دا لیکاري کنه
منګه ورې له پایار کې ډیره سپېټي میټي راغلي دي بھائی پیسې کوم نه مونږ خو دې کولی تاخ مار غانو درک کته کې مونږ خدای لوګي مرو او سر منګلا علاقې ډوډې نری کړي چرګې سرټ کې چرګې پچر ګټه کې یا پاندو چرګې فکان دی چې کله ما یو څه غل کې ګوایا قطا پتار مکه دا نه بچي او خرڅو کې پدې چې پیا کې نه نتا سره خو آیا چرګ ټکنه نتا آیا چې کنه نه چې دې نه ته خدای شته کمانو چې دې ولا دې ما ته څنګه زما دې عزت کې دا ته کا دې کنه پکی کې چرته سره زما کوم کا خو نه خرڅه کوي یا پوری نه نه خو دې دې کوي یو کوم یو دا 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 کوم نه ته تی را کوم یار خبره کا پینه کوي ته سي کوم دی تا چا ویلې دي کوم دی اره روزانه دې کوټه کله خو خو کله سره خطا کړی ما په دې ستر ګولې دلې یا په قرضو نه وړم ما ولا کنه ما قرض وکم ته ورشه تعال مخ کې ولې تا قرض نه درته دې دنیا او سره کرا باندې تا ته خدي په وجه کوي او لاتین باټه نو تا ما ته دروغ وی ما چې په دې ستر ګولې درو او ته حقیقت وې اے ته بخي ویخه خبر وګور صفا کا وکنه غلی شه داړو شیطان دې شیطان ته کله مونږ کرا خو خلی دیرا لا لا يا لي وشن دي لا اقول لا غير لا بس بس بروغ يا ده بطوس يا لي شنو يلي لا لي بطادا لي بطادا انا كده ما ده خد لي بطادا يا شنو يلي لي بطادا انا كده فتا لا لا كده انا ده سمشا كده تبا بس ده بس ما بكور انا يا ده ني مچ روت بايا مش راي او كش راي دي كم يلو كارسا تو ده انا كسا خدار ما كو ده مارا كورا اس ما با دكري دي لكن سارا كون نه ديني مغو جا رو ولي فو ولي پري دا جو خدار تو جرا پیسې سر کم زنه راغلي د اسمان نه راغلي خدي را سر جاړ در کوم نه لکه مونږ یو مور زمون نیو ما نن نه پته مفتار اشته حد ما اغه مو شو چې روان دي پولیسو چې راغلي د څه کته یا ما په دې ته ځو نه ما پلان ور دو کړو وې ما کې ځان یو زمون پلان دو کوم وین دم دوی دا ته وای یو تا نه غته ور ما د خپل سګې مور وی غوړې دې مو خپل ما شو دا یو نه خلی دل نه ځا مونږه مو شو سینتو څه شو څه زاله تا لا نو به دا پرې دا مګو غوړې مړ پرې دا بس پرې دې بس کوم بیا باندې له خلک دا ګوټې دې لار کوي دې مينې رښتا حق ما پرې دا ګوټا ولا لو سم ګوټې لار کوم وکړا دا شو تا با برباد کته څه دې دا فلم جوړه رښتا حق ما هر هغه ګوړې دا ګوټې مې بیا ټوک دې لار کوي مکو وی دې دا ګوټې ستو ورګې تا دې خلک دا کوي وی دې څه ګوړې بیا باندې نه پاتې دې رورا یا خبر اورا ستا د خلی په دې کول کې باندې چارتم قدم کینې زو زو دوا زما خل زما لپاره سری او زارول ولی ختمه د خلو لپاره زرو ولی پرې دم ماو ټول نو دل دې اوس ما چا تنن پرې زما کا په دې خاص کې ولې حاضر تر دې ډېر سپکړي ولدا چې مونږ دم ځان سره سپکړي نو ته ډون کړې نو دا ستا سره چې نورم شو سپکړي علاقه وای